ډېره زیاته مننه د واده زلمي ته د واده مبارکي او شعرونه واورئ چې صیبه اوتي صیب صیبه راغلی دی زمونږ په خاوره قات د مینې دا چې څوک نشته دی چې وباسي زکات د مینې صیبه راغلی دی زمونږ په خاوره قات د مینې دا چې څوک نشته دی چې وباسي زکات د مینې په کم وطن کې چې په برید باندې قتلونه کېږي هلته ژوندي ساتم سړي روایات د مینې مونږ حساس مونږ په مینه باندې مست پښتانه مونږ په هر حال کې ژوندي ساتو اوقات د مینې حالات بدل شو ښکلي هغسې ستم کوي جو د مینانو زړونه هغسې دي مات د مینې عبید ملنګه که په ژوند کې ازادي ښه نه وې زهر به نسکه په زندان باندې سقراط د مینې ډېر زیاته مینه سالار صاحب بلا موده وشوه بېکاره یمه بلا موده وشوه بېکاره یمه مطلب مې دا دی چې بېیاره یمه بلا موده وشوه بېکاره یمه مطلب مې دا دی چې بېیاره یمه وخته زما سره حساب مه کوه وخته پښتون یم خودازاره یمه وخته زما سره حساب مه کوه وخته پښتون یم خودازاره یمه ژوند رانه یو دوه خطا کړي صیبه زین کړی اس یم بېمهاره یمه ژوند رانه یو دوه خطا کړي صیبه زین کړی اس یم بېمهاره یمه رښتیا وینا مې دشمنان زیات کړي رښتیا وینا مې دشمنان زیات کړي چرته به مړ په لویه لاره یمه رښتیا وینا مې دښمنان زیات کړي چرته به مړ په لویه لاره یمه د لوږې مرم خو چاته سوال نه کوم غریب به یمه خو خودداره یمه د لوږې مرم خو چاته سوال نه کوم غریب به یمه خو خودداره یمه عبید ملنګه څه بې وخته توی شوم د چا د تړ موخ کوداره یمه نور څه شعرونه دي چې یمه بدنام هغسې په ما الزام هغسې خو بیا هم ستا د سترګو کړم احترام هغسې سمې رهبر راهزن دی او سمې قام هغسې په پنجابي نصاب کې یمه ګمنام هغسې په پردي جنګ کې مرمه یمه غلام هغسې عشقان ټول لیوني ښکلي تمام هغسې په ځان ماتم کومه زه هر ماښام هغسې د دې بېلار زړه سره کوم ناکام هغسې وختونو قات کړو وصل که نه ستا به هم هغسې وختونو قات کړو وصل که نه ستا به هم هغسې وي د انګور اهتمام کروټ یادومه وي د انګور اهتمام هر پروګرام هغسې لا د دردونو ډک دی زما کلام هغسې عبید ملنګه درد مې لري دوام هغسې زه د خپلو محرومیانو یو داستانم زه د خپلو محرومیانو یو داستانم خو امکان نه د امید په لار روانم ضرورت څه په دومره ځان ځانۍ کې پوهېږې که نه ضرورت څه په دومره ځان ځانۍ کې لیونی وم چې د مینې قدردانم ضرورت څه په دومره ځان ځانۍ کې لیونی وم چې د مینې قدردانم زه د خپل دور باغي احساسم د مهدي خیالاتو ترجمانم بغاوت مې د تاریخ په باب ژوندی دی زه د هر جبر باغي وم افغانم د رواج په زنځیرونو کې بندي وم که نه ښه د لپشګرو پارمانم غازي نادان صاحب د رواج په زنځیرونو کې بندي وم که نه ښه د لپشګرو پارمانم ضابط خو خاک نشین وم ګلرنګه خو چې تا ته زه په څه خبره ګرانم خلي دوه درې شعرونه ویم بس بخښنه غواړم څوک بور کومه نه چې خواجه محمد ته دغه شعرونه ډالېږي یو ملګری دی چې دنګې دروازې ساتم اوخان ساتم خیال صاحب دنګې دروازې ساتم اوخان ساتم او جیزه بلا یاران ساتم ځان په تصور کې مسلمان ساتم مړه په توبو باندې ایمان ساتم او جی په سندرو باندې مړ یم خو زړه کې مې ډېر قدر د اذان ساتم ځان په تصور کې مسلمان ساتم مړه په توبو باندې ایمان ساتم او جی په سندرو باندې مړ یم خو زړه کې مې ډېر قدر د اذان ساتم زه اوس د معیار حدونه پیژنم زه اوس د یارانو نه لږ ځان ساتم زه اوس د معیار حدونه پیژنم زه اوس د یارانو نه لږ ځان ساتم نو څنګه به د ژوند په خوږو پوه شم مړه نو چې ستا په شان جانان ساتم څنګه به د ژوند په خوږو پوه شم مړه نو چې ستا په شان جانان ساتم او ضابط که ستا د درملنګ شمه زه په زړه کې دغه یو ارمان ساتم بس دی که نور څه
تاسو ته ډالۍ شاکر صاحب چې بیخي خراب یم جي بیخي خراب یم جي یو استراب یم جي په یو جانان مې سر دی په لوی عذاب یم جي وخت غلولی یم سراب یم جي غم دې ورید کړی یم کباب یم جي په زړه دننه ډډ یم لکه رباب یم جي د پنجاب وخت نه یم که نه ګلاب یم جي د پنجاب خوښ نه یم که نه ګلاب یم جي ستا د وصال تږی یم بېتاب یم جي په مینه مست ملنګ یم په زړه دریاب یم جي د دریو شعرونو غوښتنه کوي یو کس سرجي بخښنه غواړم چې زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی یو بېایمانه مې جانانو خو هېر کړی مې دی تاریخ ګواه دی ما په هر ډګر بریا وړې ده کومه پښتون زما یو شانو خو هېر کړی مې دی د بې حسۍ نه یې والله سم دیوالونه کې د زما د ټول ژوندون ارمانو خو هېر کړی مې دی چاته یې ویل چې یو شاعر و په ما مینو ژوندی دی نوم یې عبید جانو خو هېر کړی مې دی